غدار کا جو یار ہے غدار د ډیرا اسماعیل خان نه د اسلام آباد په مخره روان شوی د مسعود تحفظ مومن ځوانانو تیر شپه بنو ته در رسیدو نه ورستو نن بنو کې لوی احتجاجي لاریون کړي چې پکې د مختلفو سیاسي ګوندونو سټوډنټانو په زیات شمیر سره برخه اخیستې ده د لاریون ګډونوالو په لاسونو کې پلیکارډونو باندې کراچۍ کې د پولیسو لخوا بېګناه وژل شوي نقیب مسعود او د هغوی په وژنه کې کاکړ د کراچۍ د پولیسو اس اس پي راو انور تصویرونه لګول شوي وو او ځای په ځای به یې د پښتون وژنې او راو انور پر ضد نارې هم لګولې په دې موقعه د لاریون یو مبارز غړي او مترقي لیکوال شهباز توریانی وایي د دې لاریون نه نړۍ ته د پښتنو د یووالي پیغام ورکول دي او نور نقیبان د تیارو وژلو ته نشو ورکولی کومه خاموشي ده دا خاموشي زموږ قاتل ده دغه خاموشي موږ مړ کړي یو او دغه خاموشي په وجه باندې په موږ باندې هر څه کیږي دې نه پس دې موږ مزید د موږ نه خاموشي نه کیږي موږ د نقیب چې کوم قاتل دی راوانور هغه سره هم پانسي غواړو هغه د چې کوم د ماورای عدالت کیس کړی دا نقیب سرمړی کیس نه دی داسې په زرګونو پښتانه په کراچۍ کې وزلی دي د مسجد تحفظ مومنټ مشر منظور احمد وایي د ډیرا اسماعیل خان نه روان دغه احتجاج به د پښتنو د بیلابیلو خارونو نه راتیراولی شي او د دویمې میاشتې په لومړۍ نیټه به اسلام آباد ته رسولی شي چې تر هغې به دوامدار وي څو د بېګناه وژل شوي ځوان نقیب مسعود قاتل راو انور ګرفتار کړی شوی نه وي نقیب الله مسعود قاتلون هم ډېر واضح دي په هغه باندې اف آی آر هم درج شوی دی خو تر اوسه پورې نه دغه نیولي شوي دي نه څه کېږي موږ د هغې د پوره راووتلي چې موږ ټولې پښتنې علاقې ته ویر شي دغه ته د یووالي پیغام ورکړي او یکم فروري ته په اسلام آباد شهید بهادر نه شریکوي چې هغې مطالبات دا دي چې یو د نقیب الله شهید په کیس شه چې څوک هم ملوث دي هغه ټول د پانسي شي هغې ته ټول ته پانسي ورکړل شي بېګناه په ماورای عدالت قتل عام شوی پښتنه قتل شوي دي شهیدون شوي دي هغې ته د یو جوډیشل کمیشن جوړ شي هغه غونډ او چسکیم لا پته دي هغه د ټرایل وشي د مسعود تحفظ مومنټ ځوانان د حکومت نه د غوښتنه کوي چې د نقیب مسعود قاتلانو ته د سزا ورکړل شي او په کراچۍ کې چې کم پښتانه ورونه مشته دي هغه ته د هم په مکمله توګه تحفظ ورکړي شي ګوهر وزیر خیبر نیوز بنو